رپورت کې جسم ویلې شي وي زی سیارا 500 زورو پورې زمان خیال سره تعداد خو دلته شوی چې دا هلته موجود دی. نو که افغان طالبان بیا ښکارا کاروي نه کوي نو په دوی باندې څه قسمه پابندۍ په نړیوال حسابېدی شي؟ افغان طالبانو پرده ده چې هغوی ته پته ده که هغه رسمن یو شی مني نو دا لکه څنګه چې هغوی تر اوسه پورې د من ظواهري وجن نه دي منلې په کابل کې، ځکه هغوی ته پته ده چې القاعده او ټي ټي پي دا خو د ملګرو ملتونو د ترهګرو په لیست کې شامل دي. ٹھیک شو، نو چې هغوی رسمن دا ومني چې هغه دلته شته، نو معنی دا ده چې تا د دوحې د خلاف ورزي دم وکړه او تا د دنیا سره یو دغه هم شروع کړو، مخالفت هم شروع کړو، نو هغوی نه شي منلی. خو ما تاسو تک ووي که نه، که هغه یې نه مني نو دنیا د هغې خبره نه مني. نو لہذا افغان طالبان باید چې په دې باندې پوه شي چې کم حقایق وي او مطلب دا، لیکن ما ته چې هغې خو مجبوري ده چې نه شي منلی. ٹھیک بس جی تاسو دام کتلی نن سبا ڈیجیٹل میڈیا د افغان سوری د پاکستانی طالبانو د تربیتی مرکزونو نه ویډیوز جاری کیږي او دا غی پورا کمپین چلی د عمر میډیا په شکل کې. نو په پاکستان کې ته څه ګڼئ چې دا غی مرکزونه کېدای شي که په پاکستان کې نه دي؟ نو دا خو بیا ښکاره خبره ده په افغانستان کې. پاکستان کې هغه مشکل، ځکه پاکستان کې خصوصا هغه پخوا په شان نه دی علاقه د هغې په کنټرول کې ده، نه تا ته معلوم دي، ځکه خو پاکستان چې اوس آپریشن کې نه هغې چې انټیلیجنس بیسڈ آپریشن معلومات په بنیاد هر کله چې دي معلومات تر لاسه کړي چې بده پلانی ځای کې په شمالي وزیرستان کې پلانی کور کې دي، پلانی ځای کې دي، نو بیا دي چاپا وهي. موږ پکې خو ته پته وه چې باجاول هغې کنټرول کې و، سواد هغې نیولې و، جنوبي وزیرستان هغې سره و، نور کورما ورکزی هغې سره وه، نو تا ته پاره آسان و. اوس خو هغه شان نه ده. نو لکه دغه پاکستانیان وایي که نه چې دا هر څه جدید هغې نظام ټول هغه په افغانستان کې دی، خو ما خو بار بار وو چې هغې خو نه مني، لیکن د میډیا چلولو دپاره د دې لپاره خو یو ښه یو ډېر خوندي یو محفوظ ځای پکار دی، انساني وسایل پکار دي، ټکنالوژي پکار ده، انټرنیټ پکار دی، نو دا خو په غرونو کې نه کیږي. او دا خو مطلب ځای اوس ما سره چونکه معلومات نشته چې په کوم ځای کې دي. تاسو وایئ چې موږ ته علم نشته، خو تاسو ماشاءالله څېړنکار یې، تاسو ډېر په دغه سیمه باندې ژور نظر لرئ. اس تاسو چې غالب ګمان کوم دی نو هغه څه دی؟ د دونه پوهېږم چې پاکستان کې دا کار آسان نه دی، دا پاکستان کې نشي کېدی، ځکه چې دلته اوس ټي ټي پي سره هغه رنګ ځایونه نشته چې ته پکې یو پوره د میډیا سیستم وچلی. طاهر خان صاحب، که موږ دا وایو چې د افغان طالبانو ټي ټي پي هغه ښکاره مرسته د پاکستان پر ضد نشته یا پټه مرسته هم نشته، نو بیا ولې کله چې افغان طالبان راله په افغانستان کې نو د هغې نه پس په خیبر پښتونخوا کې ترهګر ډېر زیاته شو؟ هغې ګوره وجوهات دي. یو خدا چې د ټي ټي پي خلک چې څومره جیل کې هغه بهر راووتل، او ظاهره خبره چې ستا مشران او ستا جنګیالي روزي دا نه یم چې هغه افغان طالبانو قصدن خوشي کړي دي، خو بس جرونه ما چې ټول خلک راووتل، داعش هم پکې وو، هم پکې راووتل، نو ظاهره خبره چې ستا هغه وخت کې ویل کېدل چې 2000 کسانو په شاوخوا کې ټي ټي پي خلک تېرو حکومتونو نیولي وو، ځینې پکې مشران هم وو لکه مولوی فقیر هم پکې وو. دویم دا چې هغه پخوا به د پاکستان او امریکې چې کوم تعاونونه په ډرون حملو به هلته هم کېدې په افغانستان کې، مولوی فضل الله په ډرون کې وژلی شو، دا حافظ سعید خان په ډرون کې وژلی، بلا نمونه دي. نو یو خو دغه مسله وه چې هغه وخت کې لکه ټي ټي پي وړې وړې ګروپونه پکې واپس راغلل، هغې سره هغه دباو پې پاتې نه شو چې لکه د اشرف غنی د حکومت په شنای خلاف څوک کمپین وچلي یا په ډرون وشي، او بل هغې ته مو کم په لاس ورل چې خپل زاړه خلک راضي کړي، هم راضي شو، بیا وسله ډېر هلته پاتې شوه امریکایانو نه. افغانستان خو عام مارکیټ ته هلته تم تللی وسله اخېستې شي، زم تللی شم وسله اخېستې شم، نو وسله هم راغله. بیا چې ته کړی یو ځای پیدا شي چې ته پای کې خپل تربیت هم کولی شي، هلته ته خپل میډیا کمپین هم چلولی شي، لکه دا د پاکستان خبره هم ده چې دی مطلب داری افغانستان کې کار کوي، هلته خو افغان طالبان خو نه مني. نو زما خیال چې دې ټولو شیزونو سره لکه هغې یو مضبوط هم شو. او دویم ده چې خیبر پښتونخوا خو د پخوانه د ټي ټي پي یو فوکس دی، نسبتا نور خو نشته، خو دلته په دې علاقو کې چونکه دلته پیدا شوی هم دی، 2000 کال کې پیدا هم شو، پخته ټول مشران پښتانه دي، بیت الله مسعود، حکیم الله مسعود، مولانا فضل الله، مفتی نور ولی ټول پښتانه دي، او اکثر چې کوم جنګیالي دي هغه هم پښتانه دي، ځکه تاسو پته لري زموږ په دې باجوړ سوات او بیا نور چې کوم نوم قبایلي اوس ضلعي دي هغه دي. نو دا فوکس دی، دا مرکز دی، او هم دلته هغې
زیات حمله کوي چې کوم ناغي د پاره یو آسان هدف وي کاغه پولیس وي کاغه سیاسي مشر وي کاغه چارواکي وي کوبل څوک کوبل څوک وي نو داغي غټول فوکس زکه چې افغانستان سره موږ لګیدل یو تګ را تګ هي تخپل لارې معلوم دي چې څنګه بزم او څنګه برازم زکه دا په خوان ادی په جهاد او په جنگونو کې شامل دي ناغي د پاره آسان هلته هدف موجود دی ناغي چې پنجاب ته ځان تبونی ولې شم یا به سیکیورٹی وردل کی بیا د بم وړل بیا خودکش حمله ور لګل دا نسبتا ګرانه خبره ده نو هغه خپل ټول کار خپل وجود او خپل کارونه په خیبر پختونخوا کې زیات کړي یو معاهده شوی وای لاسلیک شوی په دوحه کې افغانستان دا وی چې میډیا رپورټس راغلي وو ریسنټلی چې یاره دا پاکستان په دغه کې نسل لاسو نسل کردار تاسو څنګه ګڼئ چې په دغه خیر دا خبره خو ګوره دغه دوه خبره تاسو کوم فیصله د خبرو مذاکرات امریکا سره د طالبان خپل وا پاکی د پاکستان رول نشته لیکن پاکستان پاغي کی سہولت کاری کړی دا تاسو بیا د ذکر خبرې شروع شوې نو د امریکای چې کوم د افغانستان لپاره خصوصي استاد او زلمی خلیج زاده بار بار پاکستان ته راته هغه ته پته وکنه د پاکستان یو رول شته دا په وینا باندې پاکستان د غوړي حق مولا عبد الغنی برادر چې هغه ته کله پاکستان کې پکیټ کړو او څنګه رها شو هغه لړ کابل کې دفتر مشر شو ځکه چې هغه وخت موږ ورته چې حامد کرزی هغه ته ویل زلمی خلیج زاده ته شي دا مولا برادر ته غواړه پاکستان نه هغه کار بیا وشو دا یو رول او بل خبره ده چې معاهده چې کوم شوې ده ټیک ده د طالبانو خبره ده درسته چې هغه د امریکا شوې ده لیکن په هغه معاهده کې د طالبانو د هغوی څه وعدې هغه امریکا سره امریکا نه علاوه دنیا سره هم دي او هغه همدغه ده چې د هغې خوره به نه یوازې د امریکا خو د هغې د اتحادیانو بلکې د ټولو هېوادونو خلاف نه استعمالېږي نو ځکه پاکستان سره چې ګیله ده نو ګیلې خو جوړېږي که نه ټیک د هغې نه مني چې پاکستاني طالبان دلته دي لیکن دا غی په خبر خو ضرور نه چې پاکستانی کار کوي سره د پاکستان خبره نه ده یونایټیډ نیشن چې کوم رپورٹ راځي په کې ذکر کیږي چې پاکستانی طالبان د تری او ستاسو رپورٹ خو بلګدا ملي شوی چې ممکن دا چې کوم دال قاعده هغه د هندو د بری صغیر هغه برانچ ته کې دي چې هغه ټي ټي پی سره انضمام وکي هغه غی ته هدایت او تربیت او دا شیان وکي نو دا اندېښنه د پاکستان نه دا التم دی او په زړه دی چې طالبان وایي چې نه نه نشته او نشته نشته مطلب دا نه چې ځنې شیان حقیقتونه چې دی هغه منلم په کار دي ټیک ته دا یو مجبورې وي هغه ټي ټي پی ته انډیوال پاتې شوی دي یو بل سره په ګړه باندې جنگ کړی د امریکایانو د نیټو خلاف هغه خلاف هغه شنه شي غشته لیکن پاکستان خو مطمئن کې کنه